ました。ハジセでチェキカバロカチェキソウ。あ、チェキコマナモノトワル。うん。モノトワルケ。あ。ビアブレヒルユコンデ。あ。あ。ブレヒル。チェキブレヒル。ブレヒル。モノトワル。あ。ビアイチェキヨロロアガマチェキン。うん。ホディタデセハラケイスダトレキセカラミロシウアイディダコマ。あ。ナマシワカナ。うん。セコラメワラ。うん。نو دوی څو غریب منتصرای وو بیا اې دینه ما وسر ورخوم چیکو اې دی اصلي نه ما مو سره ستراسي د خبر سر ورخوم خو دې څو کومه ده چې کی نه ما شو او ستو خبره او ته نه ده مناسب څو وی کو سیاره دو ویل شو او به هر حال سر ورخوم نه چکای چکای نو چکای خو مو هغه سوټی دی هغه پوښ او هغه ته حالات باندې اې دی نه ما چکای شو ته ځکه یو سره توي کې د ورځې ګر شو نو یو سړی وایي چې هغه توي کې وو سپینګر سړی وو هغه ته یې دی چې دا توي کې مو پورې کا توي نه کوم توي نه شو نه هغه څه کله توي کې پښوي کړي پورې کړي څه کله پورې کړي آل دی پوس کړي څه دوت نه لګر د خپل شوی دی چې را ځونه مو دوباره پورې کا مو نه پاتې چې پاتې شو بیا مو زړه نه لري بیا یې په شو کړه دې بیا یې توې نه پورې چې بیا یې نه پورې کړه دې بیا یې وتې دې سره ځوان مو په بیا پورې نه کې هغه تیر څه پښو شو بیا یې پورې کړه هغه راستې دو تو په ولې دې سره هغه کا سکو هغه کا سکو خو نو چې هغه کله تو په ولې دې هغه نه اخبر او شبې دې نه ماشو چک چک نو بیا هک دو تانو جان وای چې چکه هو نه ایتن او ډېر مو وو سای دې نو سای چې ځوان چکه چکه تکړه سره دې بیا پس دا وزیر قوم کې لکه مترې سې دی او کوالی کنه ډېر دې والا یا چې شي کنه خدای چې کی سنا را بل مچکه نه مېدو هغه یو ورور وای مچکه خا دا بل دینه پسې چې ابو القاسم جرنیلو بل قاسم خو دای زوایو خزر بل قاسم زوایو اندې اندو جرنل په دوه جرنل جوړ کړه او کنه نو دې ته بحال جرنل صاحب نه یو بلکې څه کومه ده هغه کومې مچ کی زوای وو هغه حسین نه مېدو حسین نه مېدو حسین حسین ا هغه ولود څه یا هغه المسیح ته قال غره مچ کی هغه خیر خراب دی اوس هغه نو ته خیر خراب مو سره ملو شو په زوی دی مو ته ویل چوګي مې زه خو دې ته دی مو ته مو اس مو خو ته پیژنې هغه مې زوی نه پیژنې خو په خپل موږ هغه د غره ولا سلام ورکړې مې چوک چې چکا چې ته چې کی څه زې ما ساي هم کړې چې راول هغه فوج ها لکه یاد هغه کیسه د جاغو ولا کله فرانس ولا بیا ته فرانس ته یو ځای لور ده هغه خو بیا مترې س غلام نه مېدو ای چې کی زوایو هغه بیا غازی امن الله خان سره لور ده فرانس ته آلت بیا بوت شوی ده وسال مسیدی زمانی دی یو وخت کې رغلی یاو تقریبا شل کوله مخ کې کلینی چکار نه غولې ها ها نو دې چې دا دا چې کی سره سکو سړی ملاقات کړه غنا ها چې غته خپل او انګريز ها هغه انګريز دا د فوټو ها ها په ټوټه شته ده دا فوټو ده دا وړه دا فوټو دا فوټو دا انګريز ملاقات کړه دې چې کی دا خپل پوس دې ورسره ملاقات کړه دا انګريز دا انګريز په چکی دا یو چکی کور کې بیمارې و خزه بیمار و ډاکټر کې ډاکټر دینما بنو ډاکټر ها بنو ډاکټر خو دوه جاسوس و ها ها کنه دی بو بیا دې ته راغلې چکی ول لګړو نه غلي چکی کور بیمارې ده ته نو سره لوړ شو بیا دور سره لوړ ده ته لوړ ده مې مسګان څه خپل ټایم و بیا چکی ورته دي چې ما ډارې غدا کوم دا د مشهور سره وکړه ها انګريز ګورډر شي ها ورته دې ډېرې ګما مرټي دې ټوپک سره او چکی سره ها چې دا چا ته په نستګ دروړو ولې ګا ها سینې نه مې ته ګلې یو بس ها دې ورته دې زنه ډېرې ګا انګريز ورته دې خزه ډېرې دې ټل کې نو ستو ګا خو زه راغلې زه ډور پریز نه شم به یې مورت د بایبل کتاب لکتل انجیل ولا کتابونه مونږ څه لغه نیول کو په موته پښتو دې تې ویږي وړې کې وږي چې ها ها نو چې کی سردی ملاقات کړه ماشاءالله ها